په سعودي عرب کې د وړوکي اختر میاشت نه ده لیدلی شوې، ځکه سعودي حکومت د اپریل په لسمه نیټه د شروع په ورځ، یعنې چهارشنبې په ورځ، ملک کې د اختر ورځ کولو اعلان وکړو. د سعودي عرب دننه د شوال میاشت لیدو دپاره غونډه وشوه چې پکې د میاشت په هکله فیصله وشوه. غونډې ته وویلی شوه چې د ملک یو برخه کې هم د وړوکي اختر میاشت په نظر نه ده راغلی، نو ځکه د وړوکي اختر ورځ به د چهارشنبې په ورځ د اپریل په لسمه نیټه کولی شي.